دی پیل شې څنګه په لف کې خبر خو ورا زده توسم د لف خبره د توکم دی څنګه فیل شو د دې جنې سره به خبرې کوله او شپاو رس بو سر دی کې او دې په دې دارو کې بنا سو ورا څنګه چې اخرک ناسي اخر کې چې څنګه دیدار ټیم را دی غاله کو سوختي اوره تا خوانه ولکه خوی وي چې تاسو دې ته دې سره وي اغه الکو دې دا غین غو دې لګو خدای دې سید کم کړو غو لګو هی نو له کپړې ته نا کپړې ته نا لګو گیو می یور ڈریس هی ویټ بیبی ویټ آی انګلیش چیک کا بس هلو Wait, wait. That's a problem. I'm not going to get a follow. What's the problem? Hello? Hello? Shaba. Hi, bro. Where are you going? I'm going to go to the zoo. رامي مکو کو بس ور ټوپ کا ور دا خبا ا نه تی چې تاسو کنه په ګاډي کې بس پسې نه راځي دا یار زه کومه دا بوکس نه کولاو دا غزي ته ور کوشا نه نه دلته کا ساندي دي دلته کا ساندي دي دلته کا ساندي دي نه کوم رې یار پسې کوډې ری بازوري مونږ زو کنه مونږ زو کنه یار مان سکلو کې مان سکلو کې مال چل نه راځي دغه زی صحیح دی زکو صحیح دی انډو هو کې 100 روپے کې صحیح دی نه بس کنه سپیرو وو پب جی په کمپیوټر کې دا گیم تیسې گرافکس دی کنه تا ویډیو لیدل او هغه کرا کین دی که څه شی ده نه څنګه گرافکس یو عام خپل اغه کوم میپ ته تاسو یو کړه د کناغه په کې دی اوسه دا د هم کنه دا د پب جی پی سی ده هغه کې دا میپ ته کرا کین دی که تاسو پی سی کې خو کنه نو موبایل ته کوڅه ځان تا جوړی دار زیم ما او تا دا پب جی موبایل کو دا ورو ته ور لای ور راځي بیا لای سایته لپل اخ گیم ستک کنه گیم زمایز دره تو د ګل پان فوټ په نظر کې چې دتنو آی په لټول کر څه خراب کې مې چې کله ځل لایف کې نه په خپل برابر آی ګاټ سپلایز سپلایز سایته ته په لایف څه کې چې پورو څه لایف کینم کنا او د ځان سره غبط تا کې نو مسته مطعم دا دې ها بوتان نه دي ریال تک دا تیسره دې بچا او برا درازه یاره ام 4 دی پټانو کې څل چیرتا ہے الله ګوري ګوري چچ کډې ټولی ای خبر اوره دی خو زر راشه یه زه د خبر اوم زر راشه دی کی شته ته خېچ او روزوب ته زر راځي تاسو کوم پر ما وی چې کوي دی کی شته ټایم لپس پر اخر راځي مزه کوي د ایک نمبر سره ګرځې کرنا تا اوس کاوه ایک نمبر خطه کرا دی خو راشه دا دا رو ډیر راشه دوبه ځان راشه نمبر سره ګرځې
هذا ريال قسم بي يا ناسي ناسي هي ريال يا كنا ناسي ناسي سوا بيشتو ما سوا بيشتو ما ناسي تركي والدي تركي والدي زدرا ما أنا نومان بس هذا سينا كيم كارخ جل جل باسي ما كم هذا كريت سرا بيلبل كاس ده درا بحر دي بحر دي بحر آه بحر ده آه يو كور كده دفع كسان دي يو دي ما نا يلا سو أوس تيد بو تو كورا وسون اللي ري دي تيد بو تو كورا مزار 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 زي استاخو إنا ديرا جنس باتي دا أوف سايا بخبري كوا خد غطة غطة بايا أخوا دي أخوا دي كور يوم الكبير دي كور كمير آه غدي غدي ومي لده ومي لده ومي لده فيرو دي جالة بوري دي كور كده رازي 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 باي كم ساعه هلا هو بلكسته اس كي اس فايندينغ وود ايه ما هي اوفر جيم كي كان بس يا ده غدا انا كم ده بردس يا كيلو يلا نن لوت ما كو بارو بيك نلري شا بيك نلري شا كنا سيد غرقا ان خطه ايه كم ساعه ما تقلقش زمنګه وو تاسو مو کوسی ډونټا کریم بوله تنشته یو څو راځي کنه ما سره مې نه دا ونه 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 دا ونه ماره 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 مو چټی ګراشه او کنه دې بوله څه دی یس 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 آ یو کوستا واځو ما دا دې بوله څه چلې ما واسه کې یو کار ټیبل سیټ ابو ځخ هغه ته راځي سیټ نه راځي دا دی دل تک یې مرتا وی کری دراش 50 ګولای هغه ته رائټ سیټ نه راځي مقبول وکړه هغه دی هغه دی شاته دی شاته اور نه شاته دی مو کتو کور او مې کتو مې کتو مې کتو وس اے مونږ دی بلډینګ ته پر اخیجو پای دی کې پات شو بلډینګ ته پر اخیجو راځي دغه بلډینګ ته برا هیڅ دې صرف کار دا څه کې دي دا زه صحیح ده زه ټایم اف ته زه مکه ما سره ګولې ختمې شو کوم ما ګولې ختمې تاو شم ابي مو پیتاویګه 30 دی دې بلډینګ ته د خبره راځي راځي دا څه دا ته ګورې راځي دا هغه دغه دې څه دا نه ماتي دا څه دا نه ماتي دمړ شو راځي راځي تایر له نو مان را دا ویړو ولې ټیکس ته وسه یو وی ټیکس بلوم دی راواله کنه تم دی تم دی جی کی ده اچھا پکار دی جی تم بس پر دې ثانک یو ما فورست لگاولې مینې کې اخه دې نو ما وای ماشاءالله سم کیس دی ماشاءالله ماشاءالله
تم فکر کې نه بھائی چا ته وای تایر ته وای کنو مان ته وای ما ته نه وای فټای دی غره کا چا ته وای کنه چی اته زما ته دی وای بل چا ته دا وای دغه आवाज اورم د شیشې نه ماتې دو تایر ته وټو کې ها ما ته نه وای دا څه ډرامې دادی گاڑی تخیچ گیا نسا پہ روز کے انسی دیتا تا 25 منٹ والاڑو پلا بھائی کی آہ اللہ نہیں دیتا گئی نہ کہو ماں ہوتے میں دون سبر خوما چاہ تا بچون کی نہ دیکھ رہے ہوئی نہ ہوت رہے گا وہی دا ایو وقت کی دون بیا میں خطوی دیکی چی راش ہوا لکی کہنا دا جدا کسا میں چی راش دا لکی ہو رہے میں بس on bogey that's university sabak wale ma dahar sabak wale वड़ा यार दत्ते की जमान हो गया ताहिर चीज़ ताहिर मीटर का पूरी कड़ा बस बस हाँ ओला कोई बस दो नडी रिक्त मैं हुए फिर प्रो प्रो सेकंड ईयर प्री मेडिकल मरना जस्ट स्वाद दाखना वड़ा जुपल लव के फेल क्या है वो मकाना जका मामा की तनवी یا تعلق په دې نورو کارونو کې ټیکري اچ لکړه ها دا بیا سفرې خدل دی ته په خبره ده سوري خل ما په خبره ما خفه کېږي په دې شي څنګه په لفظ کې خبره خو اورا زه خفه کېدم او په کې ده نشته دا ما په دې لفظ خبره ده تو کوم دې څنګه فیل شو د دې جنې سره به خبرې کوله او شپه ورځ بو سره دی ګاو دې چې په دې لارو کې بنا سو اورا څنګه چې خلک ناسي اخری کی چې څنګه دیدار ټیم را دی غاله کو سوپتی تاسو وی اوره تا خو مالو لکه خو یو یم کې مو دې ته دې سره لو وی ا غاله کو نو دې دا غین غو دې لګو خو دې مو دې کم کړو غو لګو خيار شو بیا به مو اوس هم پتی باندې شکته څنګه انا خسته کنه مم مم خسته مې سپیرو وای سپیرو پختنی سربلا کا موٹے آتی سربا مائی کا سرزی ہوا زردی نه دی دی وان اف فیگر خو زما بشانی او اے دستی دستی در اچونی ز غز کپڑے دی ښا دې سړی تا انا نو وسی بدل کړه ته چرانه د ځان تیار کو خبره سرخی پودر لالی ولا بول دې پیر څنګه در وګیدا تا نه نه چې په تخو ته ولګی کنه د هوډی دې شو کنه نه کاست دا کړه الګ نه نو ځاله ریالک ته عزت کړو صحیح ده شب شم لا سره کړل غلې دي نه تا سره دونه وټه دوکاو شاید پته نه سم شي وي ای ول دی بش اوس پتا باندې ټرای کوم کنه او کتور اتا لا کو نه وتی لک نه سو حال کې بیا پدې سره کې دا اوس 60 کال ده اها ته حال کې مله قبول امیدا قبول دونه په هیڅ کې دیواله شه دی وګورئ چې 60 کال ته هم دته نه کاری قبولې په تور مې ها کو څنګه نه نه بیا دومره خو هم خیر نه دا ته چې کوم خبرې کې کنه ته هم په ځان باندې ډیر ګولډن پر کریمونه لګې صبر وکړه لا ته نه کړل ته را کړ کو څه بل څه وره دې په دې پرې نه وګورئ نه نو دا خورور کېم نه نو ما غوښته نه دی نیچرل ڈیوٹی ہے
تبرارم تبرارم لگا پختنو لگا داد تمنا که تی به یه گولدن پر لگا یا بتا و لگا لگا الحمدلله پختنو نیت جل دینا الحمدلله پختنو پختنو خودی نما وجود دیتی هم مایکل جیکسن دیلی دلیو نمانگ و دیتی خطر تور بنگالیو حالا گاڑی را دی حالا وی وی را والا ڈراپ تی ڈراپ کم دیارتا نادا یاو دیکھنا ڈراپی چڑتا رتا ہوگا منگ سر لا پاس دی آئی دی سالے بیل خواہ کیو دی منا مخت خبری دلتا ہوتا سم نو کنائے سم نو اتا تا سبانا دلتا سم لے کور را گئی جدا ڈراپ و ہم را گم او کسوک زی جی زدر کور در کم سنگ او خواہ اوکے بھائی تا سپرس کے زی اللہ کور را کم ایٹیکس دی سرس کی کنا سلا رشی ما سو گئی منا لکھتا برو کمانا یار تم مزا کھانا واس تو داو گو رہا یار از هم منا دراب روٹ کو مسا پلٹی میٹ سے پلٹی برو دراب پسی دادا پخوی تاتا رو دیو اسم دیخوایا را گیم دیکھو گیم لیٹ گاڑی را دی گاڑی را دی گاڑی را دی گاڑی را دی بیوازی زیر زیتا منا دا گاڑی بیزیو ساتا تو نہیں آل پس تالو نو بچ آدی ما سر گینے گیم سیریس کی گیو اس کار خان کو یو انرجی ڈرنک واسطہ نو مانہ تو ماز لک فکٹیٹ کو گورا دا ماز اتا تم لک خی ولو من کو من سٹو دا لا گاڑے چار ایستے دا من دا والے دا والے ہاں لگ دے دا و لگاوے واچا تھینک یو گورا تھینک یو دس تھینک یو تھینک یو الگ رکھڑی دی من تے چرتا تھینک یو نہ ہے تو چپ شکانا یار دلو کو دوسا پوری تینکی ورطلوم نا ستا آو آو دوستو کسو پشتا ہے امور یاد کو آو حالا بیا دیکھو بیا دیکھو کنٹیگر سریزان مرکا لوپ لے رہا ہوں بیا دیکھو گیا آگا دے گاڑے آگا لگ مخی تر لگ شاہ تراشے کور پیان گستی شے لگ شاہ تراشے چاتم کسان دی کنے خلکو ودر گودر دیک دیک گٹو موٹو سر گٹو اماٹا یو کس چاتم پورا مفا تا یار دے سنگ ورم یار دا نور کسان چل دی نہ دے کسان دیو کم پاتی دغلتا کستے خا اسے یہ وچھا پتا ہے وہ وہ تا نقشا تھا نا مت نہ کر دغلتا دے ما دے دے جان پر دے تے لگا دے دے چا تو میرا را وی دے آ با تا دی لا لا بنزے نہیں سٹم فک فک سموک کا تائرا سموک کا سموک کا سموک کا تائرا ما تو سموک کا کنی مرم ابر پیسہ شو ولا ای ولی میا دے دیشا تا وٹ دے دیشا تا وٹ ما بچ کے ما بچ کے او میں کو میں کو میں کو دیشا تا وٹ ما بچ کا سپیرو ما بچ کا من ڈیر راند گیریو زر ما بچ کا راشا زر راشا بربا چل پر سن تو میں کے نمبر تا او مائی گاڈ نیٹ ہوئی سٹو منا مار نہ دی بچلے مگر نیٹ ماس علی رائٹ دی کستے ولی دی پاسا علی پتہ لگی ہاں آ واو ولا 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 انسا اینی اینی وا بچتا میں کنے ز بچو